بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم من منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله وتأتينا آية كذلك قال الذين من قبل مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا هم ينصرون مقصد سورة البقرة بيان سلور مسائل دے اس بعد توحید اس بعد رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ سورة سلور اسی دے اولیس صلی اللہ علیہ وسلم آفائے کہ اولیس اولا مسئلہ دا اللہ دیا والی تفسیری دریو بابنوں کے بیان شوا دوے مئیسہ آیت نمبر 101 نا 176 پوزہ پہ دوے مئیسہ کی دوے مسئلہ اس بات درسالت بیان نہیں پہ دفت شبہاتو نہ ہو سارا اگر نہ ہو شبہو نہ تردید آئے پورے پینزہ شبہ بیان شیوی دی اصل اور پاتی دی اول شبہ یعنی اول اعتراض پر رسالت پر نبی اسلام داو منتازہ کا نمانو چتا لوہی جبریل راوڑی ہے جبریل ہمیشہ پر شر راضی لہذا تا دا شریع شاگرد منتازہ خبر نمانو داغی جواب جبریل سر سا دشمنی دی وچندہ چی اغمال اپا شر راضی بلکہ اغسر دشمنی اصل سا وفصاد دار چی اغمال قرآن راوڑ دے اور نتاز قرآن دشمنانے تا تا منویر تا خسر خدا استاز خسر نئے دا شری دے دے دا نمانی آغا نمانی فدی اتراز کئی فاغا بانے اتراز کئی نتب اتا دا ما استاز ٹھیک دے خدا استاز ہو قرآن بدیشی زکم دا ما استاز بدیشی دوے میں تراز پہ نبی اسلام بانے چیتا جادوگر و مل کرے سلیمان اسلام تا پیغمبر و علان کہ خود جادو باندار سے کڑی کدا تخت پاوات کدا جنات قابو کڑو دارنگی که نور سے کارنے کڑو دا ٹول دا جادو پزورو داگے نومنگ تا نماندو او پیغمبر نو تا پیغتا پیغمبر و جواب وما کفر سلیمان و آیت نمبر 102 کی قد سرکو پر کڑے نرے جادو کو کفر دیں پوشیں ہمیں شیطانانو کفر کردیں احساس و ملگور بدنام کردیں اسے تا تا بمویستا ملگری خندی پلان کے ملگر دے غلط دے دنگلے غلط دے انتا نمانو پاس ما ملگری ٹک ٹاک آہو دے قرآن شاگردان و طالبان دی اور ٹک ٹاک دی خوالاتا تو بدنام کردی دی اسے فضول درہ میں ترازم پہ 102 کی ہوا وما انزل اللہ الملکین بباب الہاروت و ماروت چی جادو خو فرختو راوڑی دیں اتری تا کپر و منگ تانمانو جواب ادا ہے چی سر فرختو راوڑی نیدیں
آنکس الفاظ خیلی دار فارد رد جادوی خیلی ند فارد شاد جادو نو تا تا بموائی چه تمک دا خوخ و دمون نمانے که پا دورها دا پلان کیا و پا وسیله دا پلان کیا و نو دا اغیر جو آو او دا خو علماء لیکلی و علماء بلکل نی لیکلی اکا او چا علم لیکلی ما دا فارد رد بی لیکلی ند دا فارد شاد سالورم اعتراض پا نبی اسلام 104 نمبر آیات کی چه تمک دا خو الفاظ نمانے که مک دا کتا نمان دا اغیر جواب لا تکو زاعنا اگر لفظ بنوائی چه فائی که بوند بیده بیوی یا دی شرک وی صاف لفظ وائی نو تا دا مموائی یر تمنگ درود تاج نمانی نو ایسای دروشتی کن صاف صفا درود اغول نوائی چه اگر درود چه فائی که بوند شرک دی بیده بیده فکی اغولی وائی تاسو بیا پینزم اعتراض پا نسخ بانیو چیز با خپلا مسترابی پا خپل دین که فرون با دیاؤس ہے انہیں بل سوائے در خدای کتاب نے داتا ذہن نوائے در اگر جواب در نسخ قائل ماں در نسخ قائل ماں ما تا چی اللہ فرون دا دا سکو آغازی میں کول چی اللہ وائی دا منسوخ شنن رات وائی دا بلشان کو آغازان کم اس یہودی خونیم چی پزد راتم یہ نسخ نمانم تو خود نسخ قائل ماں بیا تا تعدیب ورک مومنان تا تیقود ورک مومنان تا او تسلی مومنان تا چی دا خپلو که یو ندی پی او بلوانده کفر فتوی کئی او دیدانا بیا دجر دی اگا خلکو تا ایز جمعاتون خلک منی کئی ومن اظلمو سوگ دی غٹ ظالم استفام سر انکار دے نیشت غر ظالم ممن دا آغا چانا منام ساجد اللہ چی بندی خلق دا جماعتون دا اللہ دا نا آیونس کر پی اسم ہو چی بیان کر چی پائے کی نوم دا لین توحید دا اللہ ایلی وجہ بیان کر چی دا والی خلق بندی چی توحید پک بیانی دا بل سنے نا بندی کہ اتھڑے پک سندری وی اسلامی سندری نوائی دے کنا نا تو نا دے وائی پکے گڑی گرے پکے خیر دے گپ دے پکے لگئی دو بندہ کتاب نہیں پکے لولی لیکن کتب پکے دا اللہ کتاب بیانے او توحید بیانے انتاب انہیں کہیں نا اختلافی مسئلے بلتنے چیڑے وائی نو دا غٹ ظالم دے دا غصر کم اولاد او کامی دے وسعا فی خرابی ہا او کوشش کئی پروانول دا جماعت کے یہ دو جماعت نا چھے خدای کتاب بن شی توحید پکے بن شی دو جماعت ران شی خواہ دو جماعت عبادے دا پا دینے چکنی خکول امارت جوڑ کے ہو رنگونا والا خو کے ہو کھالونا پکے واچے ہو پکے پکیو لگے اے ایسی پکیو لگے یا ایٹر پکیو لگے نا دا پا دینے دو جماعت عبادے اصل چکم دا اللہ پا کتاب بانے پا توحید بانے دیو جنہیں ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وآلہ وَإِلَيْسَتِ الْعِمَارَةُ بِالْبِنَائِ دو جماعت عبادے پا عباد پا دغنے پا بیلڈنگ بانچے بیلڈنگ والا خکول جوڑ کا اِنَّمَا الْعِمَارَةُ بِذِكْرِ اللَّهِ دو جماعت عبادے دا اللہ پا کتاب باندے دے دیو جنہیں کم جماعت نا چھے تو خدای کتاب بنشی ناغا جماعت بیا مسجد زرار کی را دی ذکر قرآن کریم سر دا مسلمانان اتفاق را دی قرآن کریم سر دا مسلمانان اصلاح کی دا قیدی دا عمل نو چی قرآن دے پکی بن کر نو اخو مسجد زرار شا او جماعت دینا لکسور توبہ و گوری تاسو آیت نمبر 108 107-108 والذین اتخذو مسجدان زراراً آقسان چھ جوڑکو جماعت دا پارد نقصان رسول مسلمانانو تا ادھا یہ قلیتا نقصان رسی دا یمال تو رسی وکو پران دا پارد شاد دا کفر چھ شرکی آتا بدا زیاد شی و تفریقا بین المؤمنین
ada para judara oso pemain da mu'minano ke che dali dali shi da quran sara ko ittifaq ra di wa irsalan ada far da murche liman da ga cha harab allah che khilaf ikre da allah ro peghambar da allah min qablu fo khwa wa la ahlifunna khama qasamuna bakhri che in aradna illa al husna mung iradan da kre magar da ne kai da kho mung ne kai la jur kre والله يشهد انهم لكاذبون الله بيان کوي یقینا د دې دروژن نو بس کړي جمعه سره مزله تا لا تقم فيه ابدا مودرګه په دې جمعه کې چرم لا تقم دا نه چې موس په کېږي او کنه کېږي هغه رسو خبره ورکوونه درګه دا خو ظلم زای جوړ شوی دی لا تقم فيه ابدا نو کوم ځای به درګم بیانو نو جواب لمسجدن خامخا جمعات اسس علی التقوى چی بنیادی خودش رو پا توحید بانه در اون بایره او من اول یومن در اون بایره ده احق وان تقوم فی دیر لایک ده چی تو درگی فاقی که کم جمعات که با درگی چی در اغیز مکه دیل اغیز شده که منگ قرآن بیانه اون ادی که منگ توحید بیانه اون ادی اغیر اون بای خخت دیل ایخی و چده که منگ توحید بیانه اون نو داس جمعه دی پاکستان که خصوما که چرتا ایو خی دیل ناخلی نو شرط پکی داره چی دا اغی اساس ای خود شوی پا توحید وانه در اونبای را دینا دا اغی اراده و عقیده دایی چی بده که منگا توحید خوراو دی توحید خدمت مکو دارنگی یا بل صفتی اور آغا جمعات فیه رجالون پدے کی سڑی دی یحبون آئیت تطہرو چی خواقی دی چی زان پاک کی دا اللہ پا کتاب یعنی دی کہ آغا خالق دی چی زان پاک اور قواری دی غلطو عقیدونا دا غلطو آمالونا او دا پا قرآن بانے پا سنت کی گی واللہ وحب المتحرین اللہ مینہ کہ دی زان پاک ان کو سرا دا دا اللہ دوستان دی و دکا جماعت طور ہے کم چی دا اللہ دوستان دی او کم چی دا اللہ دشمنان دی مسلمانان تا نقصان رہی تکلیف رہی نو آگا جماعت خود سر نور نشے آگا جماعت خود سر نور جماعت دی اخو ماشی ضرار دی دا دیو جنا او دا دی جماعت تا کم مراد آیاتنا نو قرطبی وی المراد من منع من کل مسجد الی یوم القیامہ وی مراد دا دی آیاتنا دا منکولنا دا ہر یو جماعت چسوک منکی تر قیامت آگا غٹ ظالم دے ذکر چاہ دیدہ کہ بیت المقدس نا چی منکی چاہ دیدہ دا کر چی بیت اللہ نے خلق منکی دو سوک لیکن امام قرطبی المراد من منع مراد من کولنا من کل مسجد دا ہر یو جماعتنا المراد من منع اصل کی کلام دا سے المراد من منع من کل مسجد مراد دی ظالمنا من آغا سوک دی منع من کل مسجد چی دا ہر یو جماعتنا خلق من کئی تر قیامت پوری وهو صحيح او دا خبر سیدا لان اللفظ لفظ عام لفظ عام دے لفظ عام دے فیوشی ورد بصیغة الجمع اپا صیغة جمع راقل دے مساجد نو دیو جنوی دا عام حکم دے دارنگی امام روح المانی والا اغوی وظاہر الآیت عموم اور قرآن دا ظاہر نو ثابت دا چی پا آیت عام دے فی کل مانع دا ہر یو منکون کی پا بارک دے و فی کل مسجد دا ہر یو جماعت پا بارک دے سر قیامت خاص کوئی ہو امام آداز جماعت کی موز کی گی داز جماعت کی موز نہ کی گی آخو منگ دا آغایتون سور توبی راویست 107-108
چه یو جماعت کے توحید نفری دی یا پہ یو جماعت کے بیدات کے یو جماعت حسر لمزلہ مزا امام مالک رحمت اللہ علیہ فینزیش کال یو جماعت تنے تلے امام زہبی لکلی دی اوائی امام مالک رحمت اللہ علیہ فینزیش کال جماعت تنے تلے مخافت ان یر البدا تذکرت الحفاظ کے کلچ دے امام مالک رحمت اللہ علیہ تذکرہ کئی تذکرت الحفاظ دے امام زہبی کتاب دے نواغلی کی امام مالک پینزیش کالے جماعت تنے تلے زان لبے کور کی موسکو ما خوافا دا این یرال بیدا دا دی یرنا چی بیداد بوینما دارنگی ابن عمر رضی اللہ عنہ دا آغا جماعت نوا پس را غلے دے چی بانگو ایلے شو ادے ناسو پہ انتظار بانے چی امام ادری گی او دیکھی چی امام ادری دن جوڑے باہر سر راک کارکو او خلق راشی جمع ادری گی راشی خلق جمع ادری گی امام مالک رحمت و امام ابن عمر رضی اللہ عنہ اگا خپل شاگر چی اخرج بینا من حاضر المبتدعی دیدی بیدتی نامو باسا دی جماعت کی موز نکم فاغ جماعت کی موز نکر زان لیم نکر دی بیدتی پو جماعت کے سر موز نکم دارنگی مدخل دی ابن الحاج رحمت اللہ علی اگاوی واللزوم فی البیت والقعود على المزبلة اولا فکور کی سڑے موسکی یاد دیران دا پاس موسکی داتی بہتر دے دبی دتی جماعتنا وقت ترک ابن عمر الجماع کما راو ترمیزی ہن رال بیدا گر دیتے بیدا توی جدا بلتے چولی آواز کے اذان دے کڑے کنو دوی مواز سسا جاتے ضیاء النور کی شیخ رحمت اللہ علیہ صاحب پندر کدا ذکر کردی بیدا دور ناکار شو صحابت سخی ریدل یو دلی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے یو قصوی چی حضرت ان فلانا یقرأ علیک السلام ان فلانا یقرأ علیک السلام فلان کتاب بان سلام ہوئی جی نو دانو چو علیک و علیہ بلکہ وطوئی وی قد بلغنی انو قد احدثا وی مات دا خبر راگلے چی اگر بیدات شروع کردی فا انکان قد احدثا فلا تقرأ منی علیہ السلام فتکہ چی راگل دا شانتی چی بیدات شروع کردی زمان سلام با پینو آئے فا بیدتی باند سر نسلام نیش زمان سلام وطوانو آئے دیو جنادت ہیں عمر فاروق رضی اللہ عنہ وئی لین اسما بینار تحرق بناحیت المسجد احب علی من البدا لیس لہا مغیر وئیدو چی دا واورم آنچ جماعت تور لگے دلے دے تو فائب آنے دور نتنگے گم نخفا کے گم البتہ دب چوگور انچ پا جماعت کے بیدات شروع شوی دی نفاقی بان بیادمار دیر زیاد خبگان راضی ذکر داغی ویسو بندون کا نشتی ودل چی بیدات شروع شب جماعت کے داغی ویسو بندون کا نی ذکر کتی بندے لکوی پا جمع باندوا کی گی وی پا جمع دوا سبت کار ہو نرے خکا رو تلاوم ہوئی نا دیو جنکم جماعت کے چی بیدات کی گا جماعت تا سر نتلل نی پکار او سوک چی پا جماعت کے بیدات کئی یاد خدای کتاب پک نفریدی نو آغا جماعت آغا سڑے ظالم دے آغا جماعت پا مجھے ضرار کرا دی چی توحید پا کنے پریدی قرآن پا کنے پریدی ومن اظلمو آسوک دے غٹ ظالم یا نشت غٹ ظالم ممن دا آغا چانا منع مساجد اللہ چی بندی خلق دے جماعتون دا اللہ نا ایوس کا رفیہ سمو چی یاد کری فائکی نون دا اللہ ان توحید دا اللہ وصافی خرابی ها کوشش کئی پروانول دے جماعت کے دیدو من اللہ مولک صورت انعام راو بات ہے آیت نمبر 21 گو رہے ومن اظلم ممن ترا اللہ کذبا ومن اظلم
اسوق دی غړ ظالم یا نشته غړ ظالم ممن دا چانا افترا الله کذبا چې جوړ کړو په الله باندې او کذب یا دی تکذیب کو پاتون د الله باندې دلته غړ ظالم اسوق چې په الله درو جوړي یا د الله د آیاتون تکذیب کوي لکه سورته کهف وګورئ آیت نمبر 57 15 پارا ومن اظلم اسوک به غټ ظالم یا نشته غټ ظالم من دغه چانه ذکر بیات ربی چپان ورکړی شو پاتون درخو د زبان دی فعرض عنها مخی واړه د هغې نه ونسی ما قدمت یده پرې خود یرک هغه چې مخکې لیږلی وو د ده لاسونو یعنی خپل عمل نو دا غټ ظالم هو ټولو کې یو وي که نه صیغه د اسم تبذیل ده نو غټ ظالم خو به یو وي په ټولو کې غټ ظالم که نه په دې ځای باندې خلکو ته تقریب جوړ شوی دی مختلف جوابونه خلکو کړي شیخ القرآن په اسانه باندې جواب کوي شیخ القرآن رحمۃ اللہ علیہ وئی اصل کې دا په هر او نوع کې غټ ظالم لکه او سړی دی اپ دولسم کې ټول کې فرسٹ راغلی دی بل په سوارلسم کې ټول کې فرسٹ راغلی بل په شپاړسم کې ټول کې فرسٹ راغلی نو د کرنګې دا یو په مناکولو کې فرسٹ دی په ظلم کې ټول نه فرسٹ دی غټ ظالم دی چې منع کوونکي خو ډېر دی څوک د لار نه منع کوي زموږ په لاره باندې راځي څوک د پټي نه خلک منع کوي زما په پټي رانه شي او څوک چې کم دی د خپلې کوڅې نه خلک دلته وایي مو درېږه او څوک د جومات نه منع کوي نو په دې منع کوونکو کې ټول کې غټ ظالم څوک دی چې جومات نه خلک منع کوي او دویمه صورت انعام والا دروغ جوړونکي نو دروغ جوړونکي ډېر دي څوک په پلار دروغ جوړوي څوک په استاد جوړوي څوک په خاوند جوړوي څوک په ښځه جوړوي څوک په دوست جوړوي څوک په الله په پیغمبر جوړوي نو په دې ټولو دروغ جوړونکو کې غټ دروغ جوړونکي هغه چې په الله باندې جوړوي او دارنګه سورت کهف والا اوړیدونکي ډېر دي څوک د الله د کتاب نه اوړي څوک د بل څه نه اوړي څوک د بل څه نه واوړي نو په دې ټولو کې غټ اوریدون غټ ظالم په اوریدونکو کې څوک دی چې د خدای د کتاب باندې ورته نصیحت وشي او دته نه واوري دا غټ ظالم دی اولئک ما کان لهم دا خلق نه دی جایز دی د فاره ایت خلوها چې د نشي جماعت ته الا خائفین مگر په یاره یاره باندې مطلب دی چې جماعت ته راځي نو بدماشه له مرازه خلق مومن اکوام بلکې په یاره یاره راشه پکې ناسه الله نه دا الله نه ریګا یا دې کې تشدید کې مسلمانان لچکم ترغیب دی چې تاسو ځان کې طاقت پیدا کړئ یو جماعت جوړ کړئ ځان له تنظیم جوړ کړئ چې داسې خلک چې جماعت نه منې کوي چې ستاسو دور طاقت دی چې خلک تاسو منې نه کړی شي د جماعتونو د توحید نه د قرآن نه لهم فی دنیا خزیون دې لپاره په دنیا کې رسوایی دا څوک چې جماعت نه خلک منې کوي خاص کر توحید نه بیانول نه دنیا کې به الله او شرمایي ولهم فی الاخرت عذاب عظیم دید پر آخرت کے عذاب لوئے دیں آخرت کے بے اللہ معذب کی اس ترغیب ہجرت طور کئی چکہ جماعت نے من اکڑے نو بیا پکی ناس میا غالا خاکی بس بیا زا چی توحید تے نفری قرآن تے نفری جماعت تے نفری بیا سر ناس پکی دا غمل نا بیا لازم دے چی سر اجرتو کی نو سړی یریږي چې که هجرت کوم نو کم پله بدم د لوږې به مړه شم نه الله نه به مریم کم پله چې دی پله الله دی ولله المشرق والمغرب الله لره مشرق او مغرب یعنی اختیار د مشرق د مغرب الله لره دی مالک د مشرق د مغرب الله دی فاینما تولو نو کم طرف ته چې مخ اړوئ تاسو فثم وجه الله نو هغه طرف ته رضا د الله دی حضرت د الله دی بے شک اللہ واسع علیم فراخ علم والا دے یا فراہی رسون کے دے پو ازاد دے وجہ اللہ بعد خلق وئی دا
قران کې به تعویل نه کې ناروا دي نو دې دا بس معنا کې نو دغه ته مخ د الله دی دغه طرف ته چې دی په دې په مخ د الله نو چې دی په دې په مخ د الله دا معنا شو نه د وجه نه تعبیر د رضا د الله نه تعبیر کې په وجه ذکر دې مخ نه پته لګي سړي د رضا او ناردا در مخ ته پته لګي د ذات نور خو ټول د ولاسونه د خپل خو د پته لګي چې دا شاید د مخ نه دا پته لګي چې عرفان د مخ نه پته لګي زما پته لګي د مخ نه هر سړي د مخ نه پته لګي نو وجب معنا د یعنی په تعویل سره د ذات د پاره ویل شي عرفار در زاد الله ویل فاینا ما تولو نو کم طرف ته چې مخړوي تاسو فتم وجه الله نو طرف تر زاد الله دے آزاد الله کم پل چیزی الله پل رضا کی دی دا نه مطلب دارې چې جمعات کې نه پری توحید تا قران تا نو ذات نه کم پل چې لاړ شي پل الله رضا کیږي او اپ زاد الله دے تا بساتی حجاج ابن یوسف چې کلا سید ابن جبیر غلوی مفسر پر سپایان راولگل چھو سی دیونی سی آرائی والی ایرال اوینی سی دا مدینی نے گرفتار کھا بطری تے بوتا پلاروان اشپر آلا نیوزائی کھ دیو راہیب دغو زائیو راہیب دا دی عیسیان دغی مولای پیری نیدسا بشپو کھو نیچال ترالا نا خامی دے نو راہب وتا چې بر راو خه جله کلان دی ګوره اوس بدرنګ باد بس ازمره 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 برازی په دې پوره زر راو خه جیشا با نو هغه سپایانو خطل برا کوټه تا او سید ابن جبیر رحمت الله علیه غو عزت برکاته مسکوما وې د مسکوم راہب وتا چې ګور راو خه جبر به مزکی اوس بس ازمره راشي غوته خیر را دي شي دې چې مستو درې دی نو ازمره رااله نیو از مری چې کومه نه از مری پدی خیخ په باندې ولا شو دغه کې مخ کې خدا او از مری ولا پدی غسخ په باندې مخ کې خدا دم دې چې کله سجدی لا ته نه غي څنګه مخونه اوچت کړو نو چې دکل سجدی وکړه پات نه غي بیا ولا مخونه پدی خپل بر نه راهیب وګوره سپایان وګوره چې دا څنګه چللې سپایان او چوکته چې دا هډر لوي سړې او دا خو کومنګ بوزول دی خو هغه وجنې منو په ګناګاری ګو اور راہب وای چې دا علاقه امتی دی چې هغه پیغمبر به کومه درجه وا خیر چې د موز موز خلاص کا او مریان خو لاړه ده نو د تسپیان وای چې دا سه کار دی موږ ته چې خبر سلې به ویاو ایستا بوتل دی هغه دی وجنی نی بیا وی تخت موږ به مو ته ځکه موږ ته به نه تل موږ مو وجنی وی موږ به یو پلو ته بل پلو ته اندوی نه نہ تاسو نو کران ما تاسو رو واده کړم زه چې زولا چې څه الله نه منظور هغه به کیږي چې دی بوتا حجاج بن یوسف ته ور مخامخ کوم نه غوته ستاسو نو دوته سعید وی ته خو شقی نو دوته ای زما پلار تا نه خپوی د شقی بدبخته وی او سعید خوشبخته ته وی نیکبخته ته وی زما پلار تا نه خپو د زما په نوم باندې وی د پلار څه نوم دی وی جوبیر جوبیر جوړ راستون کو ته وای نو غته کا ګوس کوسرو دوته نه کا جوبیرو خیر بیا ته نه سدو د نور ته پوسنه وکړه په هغه کې ټولو کې تقریبا اغلا شکاس ورکو حجاج بن یوسف لا حجاج بن یوسف لا جواب شو سپایون ته وی راشي دې مړ کړي چې هغه راو ګرځو راوی غردو ناغه دی قبلی ته مخ کو فاینا ما تولو فوالی وجه ومن حیث حرکت فوالی وجه که شطر المسجد الحرام و حیث ما چه کم زای نوزه اینا آغا مخ بیت الله تا وارا رخص دویمی سپاری که رای رومبی مخ کم حجاجی مخ والنور خاطه تا کئی چه مخ والنور خاطه تا کن آغا دایات ہوئی چل اللہ المشرق والمغرب فاینما تولو فتم وجه اللہ دی فلم اللہ رہ دی فلم اللہ کم پل چی مخ خڑوی حجاب جی دا مخ والی زمکی تکا چی مخ والی زمکی تکاوی ومنها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارتن اخرى حجاب جی زر مرکی
چی مڑے کا ناغنہ دور زیادہ وینہ لارا چی دور وینہ پسندہ کیوں نی تبی بار آوخت دل اگئی چی اوکا تل نو اگئی وی دے پا دی مرگ باندیر زیادہ خوشا لاؤ او دا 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 کار دے چی دا اللہ پا دین سڑے قربانی دین ابو جت مقام کم یوی وی دے دیر زیادہ خوشا لاؤ پا دی مرگ بانے سید ابن جبیر بیا سلہ گی رضی بار اور پس حجاج امڑ شوی رہے حجاج بیا چاپا خوب کیولی دے دا واتوی وی سنگ چل دے نواتوی وی دا نور دا پاردکا قسلور سا علماء دا سید ابن جبیر گونے کے خلق اگا وجیرو نوائی وی دا نور دا پار یو دل قتل شما اور دا سید دا پاروائی بیشمیر دل قتل لگم بیشمیر دل قتل لگم ان اللہ واتن علیم بیشک اللہ واتن علیم فراح علم والا دے وقالو تخذ اللہ والا دا دش پگم اعتراض دے چھتا دا اللہ نائبان نمانے منگتا دکا نمانو دا اللہ دا اولیاء خود اللہ نائبان دی نو جواب وقالو وائدی نیول دے اللہ نائب ولد زوی تاو وائی او ولد جانشین تاو وائی ذکر زوی دا سڑی جانشینی کنا قائم مقامی نائبی وی نو دیدہ مراد تینا دو ولد نائب دیکھا او قرآن کریم کی ولد پر ماند نائب را غلے لکہ سورت یوسف ہو گورتا تو آیت نمبر 21 وقال اللذی اشتراؤ من مصر او یا غسری چی غستے یوسف علیہ السلام دا مصرنا لمرأتی ویوی اخپل خدیتا اکرمی مسوا عزت من کا زائد دا عسا این فعانا قریب دے چی فائدہ برا کی منگتاونا تخذہو والا دا یا بونی ویدلا نائب دانا چیو بنی ویدلا زوی زوی ہوا دا بل چاہ دے او پیدا شوے دے دو آتو کال لسو کالو دا غٹیم کی دانا چی اوے نیسو منگ زوی زوی خوا غدا یعقوب علیہ السلام دا بل چاہ زوی خو نشی جوڑے دے دارنگی صورت قصصو گو رہی آیت نمبر 9 وقالت امرات فارا نمبر 20 وقالت امرات فرعون اوے خد فرعون قرت عین لی ولکم یا خوالد سرگز ماد اوستا لا تقتلوہو موج نید لرا عسا ان ینفعانا قریب دے چھ فائدہ برا کی منگتاو نتخذہو والدا یا بونی ادل نائب اس کے دعا چھے بونی ادل زیہ نو زیہ خوی اگر دبل چھاو زیہ خواہ دے حضرت عمران دے نو دارنگی دلتا وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا وَاِ مُشْرِكَانُ نِوَلِدِ اللَّهَ نَائِبْ دَاتَ اللَّهَ نَائِبَانِ دِ انسان اللَّهَ کا نائب ہے وَاِ سبحانہ یو جو پاک دے اللَّهَ دے دن اجز نام نائب خود آگا چاہی چاہی کہ اجز بھی یا ذاتی یا عارضی انسان کے ذاتی اجزم دے پہرے ہو انسان کہ پیغمبر دے کہ ولی دے کفر اختدا ہوں ذاتی عجز دے پکے مخلوق کے ذاتی عجز دے یو او کلا کلا پکے عارضی عجز امراشی لکہ مثلا نا امام مخی تولار دے او اغب یو دس شو نا اغب اوزی یو کس بدرس سب نارا خپل نائب کی اغب تو ایرائی زمان پزا ادری گا نا امام لار شی او دس تا دے دا پزا ادری گی نو اللہ خو کہ اجز دیشتے ہیں سبحانہ وفاق دے اللہ دے اجزنا ذات کیوں میں جزیں انسان مخلوق ذات کیوں اجز دے پیدا کولو کہ اللہ تا اجز کہ اللہ نہ پیدا کول ددان پیدا کولشا نو خوراک کہ اللہ تا اجز نو لویولو کہ اللہ تا اجز دو مرگ وقت کی اجز نو چی اجز یہ اگر نائب سنگا شا چی اجز ہی
یعنی اللہ کے عجز نشہ سر نہ نہ داغن ایب تساجت راغ لے دے داغو انسان عاجز دے داغن ایبان تاجت رازی یو جواب دیم بلہما فی سماوات والارض بلکہ خاد دی اللہ علیہ دی آج سچے اسمانوں کے اپس بکھا کی دی ارسد دی نیچے بل پکے نائب تا پیدا کے انو بیا خوص پکے دا غم شو نو لہو ہاں پی سماوات والارد دی خب دا بیا آیات دی ٹک نشو بیا پکے دا بلوم سو شو دعا ادرین کل لہو قانتون تولی اللہ تا عجزی کون کی نو نائب خو عجز نہیں نائب خو یو درجہ کی کمزور ہوئی کمی دا منابنا نو دا آیت دیم نٹی کی کل اللہ قانتون دا درم جواب اصالورم جواب بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کونکے دا اسمانو نظم کو دے بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کونکے دا اسمانو نظم کو دے یعنی آگ وقت کے نائب سوکو چی سمار اسمان نو نظم کے نوے بدیع دیتو چی دا مخ کے نداغی نمونانی نو نا اسمانو نظم کوا نو آغا وقت کے نائب سوکو چی دا ارث اللہ جوڑو لو نو آغا وقت کو سوکونو نو نفرختی وی نی انسانانو نی جناتو نو نائب آغا وقت کے نو نو اسی ضرورت دے اس حق چالو کار دے بدیع داد بیدات ندے مانا ناشنا چی دا اول نداغی مثل نوی بیدت تم دکا بیدت وئی چی دی نمونہ و مثل پا خیر القرون کی نوی نو یا دا غامل دا سر ننو دا غاشی دا سر نو نا یا کوخو پا دی حیات بانی نو یعنی دیو جنہ دا بیدت دو قسم دی یو توی بدعت حقیقی او یو توی بدعت وصفی اضافی بدعت حقیقی جی دا غید سر نا مثل نی لکا قبرون پا خول دا خیر القرون کی دانو چرتا چانی پا خکڑی باشه غیر اللہ تا سجدی مجدی دا و دا پا کنو دا طول بدعت و شرکیات بیارستو جوڑ شیدی ایو دا بیداتی وصفی یا اضافی وصفی چه بیداتی اغیل وصف ورکی و صفت ورکی یا اضافی اضافت پا کیوکی لکه مثلا سنت خو دقا خو سنت درست پا جمع باندوا خوا لیکن پا دی طریقہ نوا پا جمع باندوا نوا نو اوز بیداتی لگی او دا اوی پا جمع کردیر ثواب دے دارنگی خیرات خو مڑو پسی ہو خو دڑون بایر دا دوی میں درے میں نو او بیدتی ہوئی دڑون بایر دا دوی میں درے میں ردا اس پا کیا غی اضافتی ہو کھا پا دی کوئی ثواب دیر دیاتے سلو اختائی کردیر ثواب دے جمیش پی کردیر ثواب دے نو چی کم مو دا اغی اصل دا سر نی اغی طویلے کی بیدتی حقیقی او چی کم وو آغ وقلہ کا سنت و روز تو دوا خوا کنا صحابہ با دوا گوختا لیکن پا جمع بانے نوا اوز بیداتیوی پا جمع کنیر ثواب دے دیتوی بیداتی اضافی یا وصفی دولے یا وصف فرک اگا بعد خلق یو شبہ پیدا کئی یو بیداتی حسنہ دے یو سیئے دے بیداتی حسنہ و سیئے دا علاوی چی بیدات کرا پا لغوی معنی بانی واخلی پا لغت کی چکموی دکا دا بیدات دو کسما نور دی یو توی بیدات لغوی چی معنی اظهار ظاہرول یو دا بیدات شرعی پوشه نو کم چی بیدات شرعی دی نو فائی که حسنا سیانیش تا ایخو نبی اسلام وی کلو بیدت انزلالا هر یو بیدت گمرائی دا او کم چی اگر بیدت دو لغت پا معنی بانده پا ای که حسنا و سیشتے یعنی خیزهار و بدیزهار خشیخ کارا کول و بدشیخ کارا کول وی عمر فاروق کلی چی نعمت البیدت و حاضی دا ما مخکول بیدت و کدا نا نا
هغه د معقول اظهار وکړ دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترایی کړی په جمع باندې دریش پی خو دیو عارض دو جنې پریږی وي هغه عارض دو چې په خلکو فرض نشي نو زه عارض ختم شو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوشته نه چګنی بیا فرض شي نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مکملانو شو عمر رضی اللہ عنہ د نبی علیہ السلام هغه طریقې له چې کوم دی هغه رواج کړ بیا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ پسې خلک ودرولو او خلکو ورپسې تراوی وکړې نو په بله چې راغی خلک ولاړ دی نو د هغه د خولې ووتل نعمت البدت هذه دا ښکلی اظهار دی نبی علیہ السلام طریقې دا معنی دا نه چې د نبی علیہ السلام طریقې کې دغشت دی مطلب یګنی ماګنی کول بیرات وکم دیو جنش د دیو جن هر مجرد وای این فقیر هج بیر تیرا حسنا نه مبیند دا فقیر یزان ته اشاره کوي وای ما ته په بیرات کې حسنا بالکل نخکاری بیرات خو غل دی گند په گند کې خد کم دان راغی د دیو جن دا دور گند شیر کم خلق چې بیرات کوي په کمال حق کې نو غدا کې او سنت چتیږي لکه سنت دا دی چې مونځ دې وکړه نو ځان له دعا غوړځه که وخت درته اوږده دعا غواړه که وخت درته نون لنډه دعا غوړځه دا سنت طریقه ده نو بدعت وایي ورېږه په جامع باندې به یې کوو نو د سنت پاتې شو او بدعت شروع شو نو هر یو بدعت سردارنګه نبی اسلام طریقه ده چې درې ورځې تیر شي په څلورمه باندې بیا که د یو سړي طاقتي او کوي ډوډۍ مړي پسې د مړي دپاره نو کول شي سنت طریقه ده درې ورځې نه بعد څلورمه ورځ وه بدعتي ولګېده هغه د لومبۍ ورځې خیرات شروع کړه د دویمې درېمې نو سنت یې ختم کړه او بدعت یې جاري کړه دې وجه نه حدیث کې راځي ما احدث قوم بدعه فی دینهم الا نزع الله من سنتهم مثلها ثم لا يعيدها اليهم الى يوم القيامه ما حدث قوم بدعه في دينهم ایسی او قوم په خپل دین کې او بدعت نه جوړی الا نزع الله من سنته مثلها مگر الله دا قوم نه د پیغمبر اسلام د سنتو نه په شان دغه بدعت واخلی نو بیا ثم لا يعيدها اليهم الى يوم القيامه بیا دک سنت دیت تر قیامت پور نو واپس کیږي گنده شه ده پلید شه ده د بدعتی مبارک راضی نبی اسلام وای من وقر صاحب بدعه چاچه د بدعتی توقیر کی عزت وکړه فقد عان علی حد من اسلام د اسلام په روانولو کې امداد وکړه بل سره د اسلام جړې ختمولو کې د هغه سره امداد وکړه واشه نو بدعت بدیو سماعت الارض دا د بدعت نه دی یعنی چې د هغې نمونه مخکې نه د اسمانو د ځمکو نمونه چرته وه نو هغه وخت کې نایب څوک دا څلورم جواب دی هغه وخت دا دوره کار الله په خپله کړی نو اوس د الله څه ضرورت ته چې نایبان ونیسي و اذا قضا امرا او کله چې فیصله وکړي دا پنځم جواب کوي د مشرکانو او کله چې فیصله وکړي دی او کار د کولو فانما یقول یقینا وایي لهو هغې ته کن شا فیکون نشی د الله په کن باندې یعنی په امر باندې کار کیږي نو دغه ته ساجت دی نائب ته ساجت دی نائب خو به هغه څوک ساتي چې په اسبابو باندې کار کوي الله خو وایي کن مثلا کن د الله د ارادې نه تعبیر په کن دا نه چې الله ګنې په خولې باندې وایي چې کن نه د الله د ارادې نه تعبیر کړی په کون سره یعنی الله چې اراده وکړي اوس که الله اراده وکړه چې یو سل ځمکې د جوړې شي هغه سانان پن کې به د هر څه جوړ شي سل نه زر ځمکې لس زر ځمکې په یو سیکنډ کې به تیارې شي نو نائب ته څه ضرورت دی دا هغه کون فیکون دی پوه شي دا پنځه جوابونه یې والا وکړه ومن اظلمو اسوک د غټ ظالم ممن دا هغه چانه منع مساجد الله
چم بندی خلق جماعتون دا اللہ نا این یوس کرا فی اسمو یاد کرشی نوم دا اللہ یعنی توحید دا اللہ فاغی کے وسعا فی خرابی ها او کوشش کئی پروانول لجماعت کے لجماعت روانول سشے چھ توحید پکی بانشی اندر اللہ کتاب پکی بانشی دا جماعت روان دیکھا کم جماعت کے جو قرآن بیانی گی دا آباد جماعت دے اگر کچا جماعت دے کچا سفر دے اگا آباد جماعت دے اس کو لئے بیلڈنگ دے او خپ کے دو دری چاہتا دے دیر پر پینشپا گو جربو کے لئے لئے دے اگا جماعت دے غروان جماعت دے وہ صحافی خرابی ہا آپ کوشش کئی پروانو اللہ جماعت حدیث کرا دی نبی اسلام فرمائے لو چی یوشی کو ایاتی علی الناس زمانون قرید پخل کو بیو زمان راشی چی لابقا من الاسلام اللہ اسمو اسلام بسر نون پاسی لابقا من القرآن اللہ رسمو قرآن برسم پاسی مساجد و معامرتون جماعتون با خخ کلی خوری عبادی خخ تعلونا بای پکے خخ پاخو لنٹری وغیرہ خلان دے پکے خالونا امدازی غرکی گا پکے وی خراب من الہدا لیکن ایک با دخدای کتاب دخدای دے کتاب پا اتبار بان با روانی خراب بای روان بای انہوں بیاوائی علماء ام شر من تخت آدمی سما دقا جماعتون علماء چو قرآن پا جماعت کی نی داد آسمان دلان دے بدترین مخلوقات تے من عند امتاخر جل فتنہ تو دا دکا خلقو نا فتنی روزی شرکیات بے دا دکا خلق خواری پا ملکے وفیہم تعودو ام دکا فتنی پای کو واپس بیا ورزی وصحافی قرابیہ او کوشش کئی پروانو جماعت کے چھ قرآن پا کے بند کر نو گوئے کہ جماعت تے بم کے خودی دا نو اولائے کا ماکان لاؤما دا خلق ندی مناسب دیلہ چھ دن نشی دیتا مگر پا یار ایرا دیلہ پا دنیا کے رسوائی دا عدل آخرت کے عذاب لوئے دے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبَ او خاص اللہ لدی مشرق و مغرب فائن ہما توالو نو کم طرف تا چھ مخڑا ویتا سو فتم موج اللہ نو آغا طرف تا ذات دا اللہ دی ارضا دا اللہ دا پیشک اللہ واسن علیم فراخ علم والا دی یا فراخی را استن کرے اللہ والا مال فراخ کی اپو ازار تے وقال اتخذ اللہ ولدا وائی مشرکان نیولے دے اللہ نائب سبحانہ فاق دے اللہ دے نائبانا دے اجزنا یو جواب دویں بل لہو ما فی سماوات والار بلکہ خاص اللہ لدی آغا سے چی اسمان و ازمہ کو کی دی دعا درم جواب کل لہو قانتون طول لی خاص اللہ لہ آجیزی کا ان کی تابداری کا ان کی درے او سالورم بدی او سماعت الارض ناشنا پیدا کن کد اسمانو دزمو کو دے اس پینزم جواب وزا قضا امرانا او کلش فیسلو کی اللہ دے او کار دے کھولو یقنان ہوائی اغیطا کن شا فاکنو شی موجود شی جدہ اللہ پا کن یعنی پیرادہ کار کی گی انہیں پتیجت دکم نراغیم